خاغلی عطا محمد نور د بلخ سرپرست والی دی اوس غواړي چې په ملي کچه د افغانستان په سیاست کې نقش ولري او راتونکو ملي انتخاباتو ته سترګې په لار دی. له ولسمشر غني سره د هغه خبرې له څو اونیو راهیسې روانې دي. راپورټ وایي له حکومت سره د ښاغلي عطا خبرې د ملي یووالي په حکومت کې هغه کمزوری سیاسي توازن د خطر سره مخامخولی شي چې د ولسمشر غني او اجرایه رئیس عبدالله ترمنځ موجود دی. د بلخ سرپرست والی عطا محمد نور پخپله د دې مذاکراتو د مقصد په اړه په یوه مرکه کې داسې وویل: مذاکرات خو موږ له محترم ولسمشر سره خبرو ته دوام ورکوو او هم د جمعیت اسلامي د ګوند لا ښه تنظیم لپاره اقدامات کوو. په دې لړ کې به د جمعیت د مشرانو سره په هغو تغییراتو خبرې وکړو چې په نظر کې نیول شوي دي. د بلخ سرپرست والی عطا محمد نور زیاته کړله چې د جمعیت تنظیمول په ولایاتو او نورو برخو کې په کار ده، د دې لپاره منځته راشي چې د جمعیت اسلامي ګوند متحول او متحرک شي. ښاغلی عطا نور په دې اړه زیاته کړله چې دی خپله آینده په ملي کچه سیاست کې ویني، نه په سیمه ییز سیاست کې. کله چې موږ په خبرو کې له ولسمشر سره یوې داسې موافقې ته ورسیږو چې د دواړو خواوو لپاره د منلو وړ وي، نو بیا زه له دې موافقې سره موافقه لرم چې په بلخ کې تغییرات راشي. هغه زیاته کړله چې ده ته داسې وړاندیزونه شوي دي او دا حسن نیت موجود دی چې په کابل کې یوه وظیفه ترلاسه کړي، خو هغه وویل چې ده پخپله د داسې وظیفې غوښتنه نه ده کړې. هغه وویل د ده خبرې له ولسمشر سره په ملي کچه دي او د ده غوښتنې هم په حکومت کې د ګډون لپاره د یوه ستر ګوند په کچه دي او همدا د ده لپاره اولیت لري. هغه وویل دی هیله من دی چې د افغانستان حکومت او طالبانو ترمنځ مذاکرات وشي. تیر کال له حکومت سره د حزب اسلامي خبرو اترو په حکومت کې یو نوی امکاني سیاسي اهمیت منځته راووست. ښاغلی عطا نور د جمهوري ریاست پر اول معاون د خپل یو مخالف د شکنجې او جنسي تیروی د تور په اړه وویل: که چیرې اول معاون دغه راز عمل ترسره کړی وي، نو دا د هغه شخصي عمل دی او د خپل شخصي عمل مسؤل دی. حکومت دولت یا حکومت مسؤلیت لري چې عدالت تطبیق کړي او هر اړخیز تحقیق وکړي. د جمهوري ریاست لومړی معاون رشید دوستم د ښاغلي عطا پخوانی سیاسي مخالف دی. له هغه سره د حکومت ستونزو د افغانستان د سیاست حالت دومره پیچلی کړی دی چې سم اټکل یې نشي کیدلی. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.